عوام چې دی هغه خپل حق تپوس ول نه کوي. په عالمي منډۍ کې چې یو روپۍ تیل ګران شي نو شپې د شپې چې دی تیل یې ګران کړي، اوس چې دی ارزان شوي دي او تاسو ته تیل چې دی دا ارزان نه میلاویږي، ځکه د ټیم ریټ چې دی خیجي او کوزیږي. نو چې کوزیږي نو دوی ورسره نه کوزوي، خو چې خیجي نو دوی ورسره خیجي. خو که تاسو وګورئ ستاسو دپاره اوس یو تن چې دی هم اواز نه کوي، لکه ټولو پارټیانو والا. که تاسو وګورئ پی ټی آی والا وګورئ، جماعت اسلامي والا وګورئ، پیپل پارټي، مسلم لیگ او دغه شانتې پکې نېشنل پارټي شوه، دغه شانتې مولانا شو. ځینې کسان وایي هغه د اسلام او قسمه قسم خبرې کوي، خو په دې کې دغه نشته. د ټولو چې دی د خپلې عهدې سره چې دی د هغې سره کار دی. که تاسو وګورئ یو تن ستاسو دپاره اواز وکړو، مهنګایي چې د هغه له دې نه زیاته سیوا شوې ده. دغه شانتې مولانا چې کوم کسان یادوي، د دې نه مخکې چې دی هغه پی ډي ایم چې دی دا جوړ کړو چې د مهنګایي دپاره هغه یو مارچ چې دی دا شروع کړو. اوس هغه دغه مارچ ولې نه کوي؟ مهنګایي چې ده د هغې نه سیوا شوې ده، د هغې نه تېر شوي د دې حکومتونو نه تېر شوي حکومتونه چې دي په هغې ټولو کې چې دی احتجاجونه به کېدل. که د عمران خان حکومت و، که د نواز شریف و، که د پیپل پارټۍ و، په ټولو کې به احتجاجونه چې دي دا به کېدل. د څه د وجې نه به کېدل؟ چې دې ته خپلې عهدې چې دي دا نه وي میلاو شوي. هر سړي ته چې دی خپل حق نه و میلاو شوی، اوس هغو ته د هغو حقونه چې دي دا میلاو شو. د عوامو د حق سره چې دی د هغو کار نشته، د هغو د خپل حق سره چې دی کار دی چې ما ته کرسۍ میلاو شي، ما ته پروټوکول، ما ته سهولیات چې دي دا میلاو شي. هغه ته هغه میلاو شي، د هغه هغه ته میلاو شوی دی، هغه په عوامو باندې چې دی څه نه کوي. اوس مهنګایي ده، د مهنګایي دپاره مو اواز نه اوچتوي. دغه شان د پیټرول چې دی هره ورځ چې دی هغه ګرانېږي، که ارزان شي ارزانۍ چې دی دا نو. په دې کې ټول پارټیانو والا چې دي هغه په یو ځای باندې دي. که تاسو پی ټي آی والا وګورئ او که دا نور وګورئ، ټولو ته چې دی خپلې عهدې میلاو شوي دي. نو د عوامو غم چې دی هغه د یو تن سره چې دی دا نشتی، او عوام چې دی هغه هم د خپل حق دپاره نه راوځي. تاسو راسره هم خپل رایې چې دی دا لازم شریک کړئ.